ته خبرې کوم. جنرال صاحب ستړی مه سئ، مننه راغلی. قدرمن شه. موږ او تاسو په کابل کې روان یو، هدف مو څه شی دی؟ هدف مو د کابل خلکو ته ډاډمن امنیت ورکول، د غلا او د جرمونو مخه نیول، دلته د هغه خلکو چې له موقع نه استفاده کوي د هغوی په وړاندې درېدل. د کابل مظلوم ملت د بېغمه خپل خوب کوي. موږ غوندې بچي لري، موږ د دوی عسکر یو، ټولو ته ډاډ او امنیت اطمینان ورکوو چې د دوی د ساتلو دپاره، د دوی د مال، د عزت، د ناموس د ساتلو دپاره شپه او ورځ انشاءالله موږ یوه کړې ده. دا اوس هم د طالبانو قطاعات دي الحمدلله، دا کاروان تاسو ګورئ چې روان دي، بس د امنیت د ساتلو په خاطر باندې دي دا ټول. مخکې د درې ډاډسنې کمانډوي ځواکونه هم دي، شاته هم دي، یعنې صرف او صرف د ملت د خدمت او د دوی د امنیت د ساتلو په خاطر وتلي. بالکل موږ وتلي، موږ سره وزیر صاحب هم دا د شهیدانو مایبینو وزیر ملا عبدالرزاق اخوند هغه هم را سره ده په دغه دنده کې الحمدلله. بس روان یو، موږ کې وزیر امیر مامور نشته، ټول د دې ملت د ساتلو په خاطر. موږ د دې خلکو بچیان یاستو، په موږ حق لري 20 کاله موږ سره تکلیف ایستلی په دې انقلاب کې. اوس به خامخا دلته دغه دوکانونه هم خلاص دي، حماس صاحب تاسې په کمره کې هم راوستلی سي دې خواته. مخکې له طالبانو نه دغه دوکانونه به په ماښام سره بندېدل. د دې اصلي عوامل څه شی دي؟ اصلي عوامل دلته چارواکي په خپله غله ول. غلا له مشر نه شروع سوی وه، تر کشره پورې ټولو غلا کول، یو بل ته چا څه نه سو ویلی. اوس الحمدلله د مونږ امیران چې دي هغه پاک خلک دي، سپېڅلي خلک دي، په خپله غلا نه کوي، د بل غل مخه خامخا نیولی شي. سخت قوانین دلته څوک چا وهلي نه دي، صرف په دې پوهېږي چې طالب رشوت نه اخلي، واسطه نشته، چې جرم دې وکړي د زندان د تورو سلاخونو شاته به لویږي. ډېره ناوخته ده، یعنې په دغه د کابل امنیت ته په کتو د پخوا وختونو ته دغه وخت به دوکانونه ټول بند وه. بل د تاسو ډېرې ښې نکتې ته اشاره وکړه چې یعنې دلته طالب ځواکونه راغلي دي، خلک په دې مطمئن شوي دي چې د غلو مخه نیول سوې ده او نور به چاته دا اجازه نه ورکوي طالب ځواکونه چې د یو چا مال هغه غلا کړي او غصب یې کړي او په زور باندې یوسي. د مونږ د کابل ټلګرام د ملګرو له خوا نه، د پیج له خوا نه، د ویب سایټ او د یوټیوب له خوا نه ملت ته څه رقم ډاډ ورکولی شئ؟ ډاډ دغه ده چې ملت د بېغمه خپل خوبونه کوي، بېغمه، هیڅ مشکل نشته. 20 کاله کړېدلي دي، 20 کاله کړېدلي دي. دا ملت مشران بار بار په دې تاکید کوي چې له ولس سره ښه کوئ، ولس ځان ته نږدې کوي، ولس ته مینه ورکوئ. دغه ولس موږ ساتلی یو، د ولس د خدمت دپاره شپه او ورځ یوه کوي. نن موږ هغه اردو چې دوی خبرې کولې 3 لکه 15 لکه اردو نشته، دلته محدوده اردو ده، محدوده روزل شوي کدرونه دي الحمدلله. د کابل د امنیت په ساتلو کې یو له بل نه پیش قدمي کوي.